اغایولوی ډیر بخنه غواړم مګر نقل به درته وکړم د پښتو مرکه ده کنه صاحب یوه ښځه ده بلار به سوې ده او زوی نه کي سختي ده دا سپینسرې ښځې یې ورته راټولې کړې چې څه وکړو ویلې چې صاحب یوه کمپله ممپله پرې واچول نو کمپله دلته نه وه صاحب دوی لاړله بل کور ته ابل سپینسرې ښځې ویلې چې هلته یو پرتوک پروت دی د ده د مېړه دی آپ یې ور واچوئ ته غچې ګرم شي دوی ویل چې نه نه مې راوړئ مې راوړئ دغه یې لاسه خو زه داسې سوی یم اوس شي چې پر اوس ته مړه ماته داسې ووایې چې ګلبدین د مالې لاسه داسې سوی دی که د تنې لاسه داسې سوی یم اوس دای ورغلی نو په هغه باندې به بهتر والا دی ګلبدین به بیا پیاوسله وکړي تاسې به یې وګورئ چې څه پېتېدي